ستړي مه شئ. له واشنګټنه دا پروګرام هېلو دی. زه رحمان بنور یم. په 15 اګست د افغانستان د ولس د منتخب حکومت د ختمېدلو او د وسلوالو طالبانو په واک کې د راتللو وروستو د ملګرو ملتونو د غړو ترمنځ په لومړي مخامخ غونډه کې د افغانستان حالاتو ته د نړۍ پام دی. د اګست په 15 طالبانو کابل په زور نیولی و، خو تر نن دمه د نړۍ کوم هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. په امریکا کې موجود د پاکستان د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشي ویلي دي نړۍ باید د طالبانو حکومت په رسمیت پیژندلو کې بیړه ونه کړي. د هغه په خیال لومړی د طالبان د نړۍ غوښتنې پوره کړي. د نړۍ د طالبانو نه په غوښتنو کې د ټول شموله حکومت ترڅنګ د ښځو او لږکیو نمایندګي مهم ټکي دي. په افغانستان کې د ولس د منتخب حکومت د ختمېدلو د امریکا د پوځ په افغانستان کې خپل 100 کلن ماموریت پای ته ورسولو وروستو د ناڅاپي بدلون او ګډوډۍ په زرګونو افغانان له سختو ویرو او ناقرارۍ سره مخ کړي دي. په ځانګړې کچه هغه افغانان چې د امریکا له پوځ او د ناټو له غړو هیوادونو سره کار کولو د طالبانو لخوا د ځپل کېدو له ویرې سره مخ دي. ملګري ملتونه هڅه کوي چې د میلیونونو افغانانو سره مرسته وکړي چې د کلونو جګړو، وچکالۍ او کرونا څخه وروستو سختو مرستو ته اړتیا لري. د لویدیځ حکومتونه په ځانګړې توګه اندېښنه لري چې طالبان به په ښځو باندې سخت بندیزونه ولګوي او د تیرې 100 کلنې دورې لاسته راوړنې به له منځه لاړې شي. ځینې امریکایي حکومتي چارواکي په دې فکر کې هم ښکیل ښکاري چې افغانستان به یو وار بیا د ترهګرو مرکز جوړ شي او د القاعده په راپورته کېدلو سره به د غربي هیوادونو مفادات د خطرو سره مخ شي. نن په خپرونه کې هم په دې موضوع خبرې کوو، خو لومړی یوه دمه راسره اوسئ. دا وخت د امریکا صدر ښاغلی بایډن د ملګرو ملتونو په 86 غونډه کې وینا کوي. د هغه په غونډه کې مهم غټ ټکي چې د وروسته پورې په مطبوعاتو کې راغلي دي هغه دي نړیواله تودوخه، افغانستان او امنیت. د هغه تقریر ته غوږ نیسو. Suffer the merciless march of ever-worsening droughts and floods, more intense fires and hurricanes, longer heat waves and rising seas. Will we affirm and uphold the human dignity and human rights under which nations in common cause more than 7 decades ago formed this institution? Will we apply and strengthen the core tenets of the international system, including the UN Charter and the Universal Declaration of Human Rights, as we seek to shape the emergence of new technologies and deter new threats? Or will we allow those universal principles to be trampled and twisted in the pursuit of naked political power? In my view, how we answer these questions in this moment, whether we choose to fight for our shared future or not, will reverberate for generations yet to come. Simply put, we stand, in my view, at an inflection point ښاغلی in بایډن history. دا وخت د ملګرو په ملتونو په غونډه کې وینا کوي. ښاغلی بایډن لومړنۍ خبرې چې موږ واورېدې هغه دا وې چې هغه د نړیواله تودوخې یا موسمي بدلون په موضوع باندې وویل چې سیلابونه، سمندري هریکینز یا طوفانونه او دغه شانته هیټ ویوز یا د موسم تودوخه چې دا د ګرمۍ د لاسه د هغې په وجه نړۍ کې غټ بدلون روان دي او موږ له په دې نظر ساتل پکار دي. هغه دا ویل چې کلکټیو یا شریک یونیورسل کائناتي یا نړیوال اصول چې دي په دې باندې باید موږ غور وکړو او د نړۍ بدلیدونکې شکل چې دی
د سره سره منګه انساني هلې ځلې هم وکړو. Facing the threat of terrorism as it stands today. We've ended 20 years of conflict in Afghanistan. And as we close this period of relentless war, we're opening a new era of relentless diplomacy, of using the power of our development aid to invest in new ways of lifting people up around the world, of renewing and defending democracy, of proving that no matter how challenging or how complex the problems we're going to face, government by and for the people is still the best way to deliver for all of our people. And as the United States turns our focus to the priorities and the regions of the world, like the Indo-Pacific, that are most consequential today and tomorrow, we'll do so with our allies and partners through cooperation at multilateral institutions like the United Nations to amplify our collective strength and speed our progress toward صدر dealing with بایدن these په global خپل تقریر کې challenges. د افغانستان ذکر هم وکړو. هغه وویل چې fundamental د truth تیرو شلو of the کالو کې په 21st century افغانستان کې چې کومه جګړه within each of our واغه پای ته رسېدلې وه. and as a global community, دا بندیدون وروسته that our own اوس د success نړیوالې سفارتکارۍ is bound up او اقتصاد په لړ کې د پرمختګ ضرورت دی چې ملګري ملتونه او نړۍ په دې کې کردار ادا کړي. هغه دا ټکي هم ویلو چې دا وخت هم که دنیا کې حالات څنګه وي بیا هم ډیموکراسي جمهوریت چې دی د انسانانو او د خلکو د هیوادونو د پرمختګ لپاره تر ټولو بهترین نظام دی. Our prosperity and our very freedoms are interconnected, in my view, as never before. And so, I believe we must work together as never before. Over the last 8 months, I prioritized rebuilding our alliances, revitalizing our partnerships, and recognizing they are essential and central to America's enduring security and prosperity. We have reaffirmed our sacred NATO alliance to Article 5 commitment. We're working with our allies toward a new strategic concept that will help our alliance better take on evolving threats of today and tomorrow. We renewed our engagement with the European Union, a fundamental partner in tackling a full range of significant issues facing our world today. We elevated the Quad partnership among Australia, India, Japan, and the United States. هغلی بایدن په خپل تقریر کې یو بل مهم ټکی چې ویلو هغه و د ناتو الاینس یا د ناتو اتحاد په اړه باندې هغه دا ویل چې دا پخوانی او اهمترین اتحاد چې کوم دی د نوې سټریټیجي سره یا د نوو تګلارو سره دنیا ته چې کوم ورپېښې خطرې دي په دې باندې په شریکه کار وکړي او په دې باندې بیدار او چټک اوسي. In international forums, especially the United Nations, to focus attention and to spur global action on shared challenges. We are re-engaged at the World Health Organization and working in close partnership with COVAX to deliver life-saving vaccines around the world. We rejoined the Paris Climate Agreement, and we're running to retake a seat in the Human Rights Council next year at the UN. And as the United States seeks to rally the world to action, we will lead not just with the example of our power, but God willing with the power of our example. Make no mistake, the United States will continue to defend ourselves, our allies, and our interests against attack, including terrorist threats, as we prepare to use force if any is necessary. But to defend our vital U.S. national interest, including against ongoing and imminent threats. But the mission must be clear and achievable, undertaken with informed consent of the American people, and whenever possible, in partnership with our allies. U.S. military power must be our tool of last resort, not our first. And it should not be used as an answer to every problem we see around the world. Indeed, today, many of our greatest concerns صدر cannot be بایدن په خپل تقریر کې یو ټکی دا هم وویلو چې دی وی آر ری انګیج ود ورلد هیلث ارګنایزیشن یعنې موږ د نړۍ د صحت د ادارو سره
بیا د سره په دې باندې مصروف یو چې څرنګه په دنیا کې د صحت په لړ کې په ځانګړې کچه د کووډ 19 یا د کرونا وایرس وبا په ورځو کې د نړۍ مرستې وکړی شي او نوې معاهدې هم وکړی شي. سمدټکه په دې پسې دویمه موضوع کې چې هغه کومه خبره وکړله هغه دا وه چې نړۍ باید په دې هیڅ غلطه نه شي چې دی به خپله دفاع کوي، یعنی امریکا به خپله دفاع کوي. هغه وویل چې د ترهګرۍ مخنیوی به کوي او که چېرته کله څنګه هم ضرورت پېښ شو نو امریکا به په دې لړ کې چټک او کوټلي ګامونه اخلي او د ملګرو اتحادیانو سره په شریکه به دا کار کوي. So that we can take immediate action. Already, the United States has put more than $15 billion toward the global COVID response. We've shipped more than 160 million doses of COVID-19 vaccine to other countries. This includes 130 million doses from our own supply and the first tranches of 500 million doses of Pfizer vaccine we purchased to donate through COVAX. Planes carrying vaccines from the United States have already landed in 100 countries, bringing people all over the world a little dose of hope, as one American nurse termed it to me. A dose of hope, direct from the American people, and importantly, no strings attached. And tomorrow, at the U.S.-hosted Global COVID-19 Summit, I'll be announcing additional commitments as we seek to advance the fight against COVID-19 and hold ourselves accountable around specific targets on 3 key challenges. Saving lives now. د امریکا صدر ښاغلی بایډن دا وخت په ملګرو ملتونو شپږ اویمه کې د غونډې په وخت یو ځل بیا د کرونا وبا په هکله د امریکا د کردار ذکر وکړو. هغه وویل چې امریکا نږدې 15 بلیونه ډالره 15 بلیونه امریکایي ډالره د کووډ 19 د کرونا وبا ځانګړو ښېګړو لپاره جدا کړي دي. هغه وویل چې 650 میلیونه ډوزز یا د کرونا ویکسین چې دغه تیار کړی شوي دي. 130 میلیونه ډوزز چې دي هغه په نړۍ کې 100 هیوادونو ته ورکړی شوي دي او هغه د خپل یو نرس ذکر وکړو او د هغې مطابق یې وویل چې دا ډوز چې دی یعنې دا ویکسین چې دی دا د هوپ دا د امید علامت دی، یعنی ډوز د امید علامت په توګه د نړۍ 100 هیوادونو ته لیږل شوي دي او ده وویل چې په دې ډول کې به ډېر زر د امریکا لخوا نه نور هم پنګې اعلانېږي او مرستې به اعلانېږي او دا به ډېر زر وشي. In April, I announced the United States' ambitious new goal under the Paris Agreement to reduce greenhouse gas emissions from the United States by 50 to 52% below 2005 levels by 2030 as we work toward achieving a clean energy economy with net zero emissions by 2050. And my administration is working closely with our Congress to make critical investments in green infrastructure and electric vehicles that will help us lock in progress at home toward our climate goals. And the best part is, making these ambitious investments isn't just good climate policy, it's a chance for each of our countries to invest in ourselves and our own future. It's an enormous opportunity to create good-paying jobs for workers in each of our countries and to spur long-term economic growth that will improve the quality of life for all of our people. We also have to support the countries and people that will be hit the hardest and that have the fewest resources to help them adapt. In April, I announced the United States will double our public international financing to help developing nations tackle the climate crisis. And today, I'm proud to announce that we'll work with the Congress to double that number again, including for adaptation efforts. This will make the United States a leader in public climate finance, and with our added support, together with increased private capital and from other donors, we'll be able to meet the goal. د امریکا صدر ښاغلی بایډن یو وار بیا د کلایمټ یا د موسمي بدلون په موضوع باندې خبره کوي او په دې ډول کې د امریکا د کردار ذکر کوي. هغه وایي چې هغه او د هغه انتظامیه
په شریکه د کانګرس سره کار کوي چې څرنګه په امریکا کې الکتریک وهیکلز یا هغه موټر جوړ کړی شي چې په بجلی باندې چلیږي او هغه د ګیسو نه خارجه شوي فوزله یا ماده چې دا چې په هوا کې نه ځي او د هغې په وجه ماحول خیچنوالي نه بچ کړی شي دی چې دا زمونږ لومړنی کوشش چې په دې لړ کې خلکو له نوکرۍ ورکول خلکو له ښه صحت ورکول او خلک خوشحاله ساتل دا د انتظامي غټ هدف دی خو ورسره هغه دا وویل چې د امریکا ذمهواري جوړېږي چې هغه هیوادونه کوم هیوادونه چې ضرورتمند دي هغو ته د ښېګړې ضرورت دی نو د هغو سره هم په دې لړ کې مرسته وکړی شي او په دې لړ کې چې د کانګرس نه په شریکه باندې دی کوم د ښېګړې لپاره بودیجه اعلان کړې وه ده وویل چې ډېر ژر به هغه 2 چنده شي. Working with countries at all stages of economic development to develop new tools and technologies to help us tackle the challenges of this second quarter of the 21st century and beyond. We're hardening our critical infrastructure against cyber attacks, disrupting ransomware networks, and working to establish clear rules of the road for all nations as it relates to cyberspace. We reserve the right to respond decisively to cyber attacks that threaten our people, our allies, or our interests. We will pursue new rules of global trade and economic growth that strive to level the playing field so that it's not artificially tipped in favor of any one country at the expense of others. And every nation has the right and opportunity to compete fairly. We will strive to ensure that basic labor rights, environmental safeguards, and intellectual property are protected, and that the benefits of globalization are shared broadly throughout all our societies. We'll continue to uphold the long-standing rules and norms that have formed the guardrails of international engagement for decades, that have been essential to the development of nations around the د world. امریکا صدر ښاغلي بایډن په خپل تقریر کې د سایبر یا نړیواله توګه باندې په انټرنیټي لاره باندې د حملو نه د دفاع او د تدبیر بیداره اوسېدلو ذکر هم وکړو. هغه وویل چې هر هیواد حق لري چې خپله قومي ګټه چې دا په نظر کې وساتي او خپله دفاع وکړي او هر چا ته حق دی چې هغه یو شانې د مساوات په بنیاد باندې په دې لړ کې کردار ادا کړي. هر څوک حق لري خو ده وویل چې دا حق تر ټولو لومړنی دی چې یو هیواد خپله دفاع وکړي او که داسې د هیوادونو لخوا د دې مفاداتو ته د سایبر سیکیورټي یا سایبر حملو د لارې د خطرو کم نښې دی ویني نو دی به ورته بیداره اوسي. So we do not tip from responsible competition to conflict. The United States will compete and will compete vigorously and lead with our values and our strength. We'll stand up for our allies and our friends and oppose attempts by stronger countries to dominate weaker ones, whether through changes to territory by force, economic coercion, technical exploitation, or disinformation. But we're not seeking, say it again, we are not seeking a new Cold War or a world divided into rigid blocks. The United States is ready to work with any nation that steps up and pursues peaceful resolution to shared challenges, even if we have intense disagreements in other areas, because we'll all suffer the consequences of our failure if we do not come together to address the urgent threats like COVID-19 and climate change, or enduring threats like nuclear proliferation. The United States remains committed to preventing Iran from gaining a nuclear weapon. We're working with the P5+1 to engage Iran diplomatically. د امریکا صدر په خپل تقریر کې د نړیوالو بدلونونو طاقتونو په هکله هم په دې لړ کې په دې وخت کې په خپل تقریر کې یو څو مهم ټکي وویل. هغه دا دی چې امریکا به د تمامو حالاتو مقابله کوي، د خپلو ملګرو هیوادونو او دوستانو هیوادونو سره به ودرېږي. که څوک د فورس یعنی طاقت د لارې، که څوک د
اقتصادي پرمختګ د لارې که څوک د ټیکنالوژي د لارې یا څوک د ډس انفارمیشن یا غلطو خبرونو خولولو د لارې خطر جوړیږي نو امریکا او د امریکا په د خپلو اتحادیانو دوستانو سره نیغ او چټک ولاړي هغه دا وویل چې دی نه غواړي چې یو نوې سړه جګړه د چا سره شروع کړي نیو کولډ وار ټکی هغه استعمال کړو چې امریکا not seeking any cold war امریکا د چا سره کومه بله سړه جګړه شروع کول نه غواړي خو او امریکا دې تیاره ده چې د ټولې دنیا سره او د هر هیواد سره کار وکړي په شریکه باندې او لوزنامي وکړي هغه وویل که چېرې داسې ونه کړی شو نو موږ به د خپلو ناکامیو د لاسه په خپل مستقبل کې د خپلو کمزوریو په وجه باندې بیا ذموار یو. The world today is not the world of 2001, though. And the United States is not the same country we were when we were attacked on 9/11 20 years ago. Today, we're better equipped to detect and prevent terrorist threats, and we are more resilient in our ability to repel them and to respond. We know how to build effective partnerships to dismantle terrorist networks by targeting their financing and support systems, countering their propaganda, preventing their travel, as well as disrupting imminent attacks. We'll meet terrorist threats that arise today and in the future with a full range of tools available to us, including working in cooperation with local partners so that we need not be so reliant on large-scale military deployments. One of the most important ways we can effectively enhance security and reduce violence is by seeking to improve the lives of the people all over the world who see that their governments are not serving their needs. Corruption fuels inequality, siphons off a nation's resources, spreads across borders, and generates human suffering, is nothing less than a national security threat in the 21st century. Around the world, we're increasingly seeing citizens demonstrate their discontent, seeing the wealthy and well-connected grow richer and richer, taking payoffs and bribes. غلی بایدن د ملګرو ملتونو په شپږمه غونډه کې د خپل تقریر په یو مهمه برخه کې دا هم وویل چې څرنګه د خلکو څرنګه د ترهګرۍ مخنیوی چې دی د هغې لپاره نوې سټریټجي جوړېدی شي. یوه هغه دا ویل چې په دې کې د لوکل پارټنر سره یا علاقایي هیوادونو سره د دفاع لپاره او د ترهګرۍ د مخنیوي لپاره چټک او بیداره پاتې کړی شي. خو دویم ټکی چې هغه دا ویل چې په دې لړ کې پکار ده چې د خلکو د ژوند معیار چې دی دا ښه کړی شي. یعنی د ترهګرۍ د مخنیوي دویم کوم سټریټجي ټکی چې هغه وایو هغه دا دی چې د خلکو د ژوند معیار څرنګه بهتر کړی شي او په دې لړ کې حکومتونه کم که چې کرپشن کیږي یعنی بډې رشوتونه اخیستل کیږي د هغې مخنیوي وشي. ریسورسز یعنی علاقایي چې کم وسایل دي د هغې صحیح استعمال وکړی شي یعنی غریب ته پکې برخه ورسي او دغه خلک چې هغه ورځ ته ورځ طاقتور کیږي یا مالداره کیږي او په دغه هیوادونو کې غریب خلک چې هغه د چیلنجونو او مشکلات سره مخ دي په دې لړ کې د خپل پارټنر سره یا هیوادونو سره کار کول غواړي. But infrastructure that is low quality or that feeds corruption or exacerbates environmental degradation may only end up contributing to greater challenges for countries over time. Done the right way, however, with transparent, sustainable investment in projects that respond to the country's needs and engage their local workers to maintain high labor and environmental standards, infrastructure can be a strong foundation that allows societies in low and middle income countries to grow and to prosper. That's the idea behind the Build Back Better world. And together with the private sector and our G7 partners, we aim to mobilize hundreds of billions of dollars in infrastructure investment. We will also continue to be the world's largest contributor to humanitarian assistance, bringing food, water, shelter, emergency health care, and other vital life-saving aid to millions of people in need. When the earthquake strikes, the typhoon rages, or disaster anywhere in the world, the United States shows up. We'll be ready to help.
And at a time when nearly 1 in 3 people globally do not have access to adequate food just last year, the United States is committing to rallying our partners to address immediate malnutrition and to ensure that we can sustainably feed the world for the decades to come. To that end, the United States is making a $10 billion commitment to end hunger and invest in food systems at home and abroad. Since 2000, the United States government has provided more than $140 billion to advance health and strengthen health systems, and we will continue our leadership to drive these vital investments to make people's د امریکا صدر هغه بایدن په ملګرو ملتونو کې تقریر په وخت باندې چې کوم نور مهم ټکي ویل پای کې د انفراستراکچر یا بیا ودانۍ په لړ کې د امریکا کوششونه او په دې لړ کې لاسته راوړنې خو سم د ټک چې په دې پسې کوم بل ټکي هغه ویلو هغه دا چې په نړۍ کې لوږه او تند چې د دې د لاسه انسانیت ته ورپیښ چلن چې دی په دې لړ کې امریکا څه کوي هغه ویل چې په دې لړ کې امریکا په کور دننه او د کور نه بهر د لوږې سره مخ چې په نړۍ کې هر دریم تن د دې چیلنج سره مخ دی امریکایي کومک او مدد کول غواړي هغه ویل چې په دې لړ کې امریکا 10 بلین ډالر چې دا 10 بلین امریکایي ډالر چې دی هغه ځان لکړي دي او په دې لړ کې د کال 2000 راهسي یعنی 10 کال نه تر اوسه پورې امریکا 140 بلین ډالر مصرف کړي دي او دا د امریکا هدف دی یعنی ګول دی چې هغه په نړۍ کې د لوږې سره مخ هیوادونو کې خلکو سره د نورو ملګرو په مرسته او په کومک چټکې مرستې وکړي یو ځل بیا در یاد کړم هغه ویل چې په تیرو 10 کالو کې امریکا 140 بلین ډالر د لوږې د مخنیوي یا د ختمولو په لړ کې استعمال کړي دي او امریکا به 10 بلین ډالر په دې راتلونکو کې نورې مصرف کوي چې د نړۍ نه لوږه ختمه کړي as a weapon of war. We'll continue to work with the international community to press for peace and bring an end to this suffering. As we pursue diplomacy across the board, the United States will champion the democratic values that go to the very heart of who we are as a nation and a people. Freedom, equality, opportunity, and a belief in the universal rights of all people. It's stamped into our DNA as a nation, and critically, it's stamped into the DNA of this institution, the United States. We sometimes forget, I quote the opening words of the Universal Declaration of Human Rights, quote, "The equal and inalienable rights of all members of the human family is the foundation of freedom, justice, and peace in the world." The founding ethos of the United Nations places the rights of individuals at the center of our system. And that clarity... چې امریکا د دې نه علاوه د ډیموکراټک ویلیوز یا جمهوری اقدارو لپاره د ازادۍ لپاره د اظهار یا د بیان د ازادۍ لپاره د ایکوالټي یا مساواتو لپاره او د اپرچونټیز یا موقع پیدا کولو لپاره په دې دستور یا په دې قانون باندې یا په دې اخلاقیاتو باندې یقین لري چې په دنیا کې د تمامو خلکو دا یونیورسل یا عالمي حق دی او په دې لړ کې ملګري ملتونه چې کوم کردار ادا کوي دې کې امریکا اوږه په اوږه شامله ده to contribute economically, politically, and socially, and pursue their dreams free of violence and intimidation. From Central America to the Middle East to Africa to Afghanistan, wherever it appears in the world. We almost call out and condemn the targeting and oppression of racial, ethnic, and religious minorities when it occurs whether it occurs in Xinjiang or northern Ethiopia or anywhere in the world. We all must defend the rights of LGBTQI individuals so they can live and love openly without fear, whether it's Chechnya or Cameroon or anywhere. As we steer our nations toward this inflection point,
and work to meet today's fast-moving, cross-cutting challenges. Let me be clear. صدر بایډن وویل چې په دنیا کې په ځانګړې کچه د ښځو او جنکو د حقونو لپاره به امریکا کار کوي. هغه وویل جنکو ته حق دی چې هغه خپل خوبونه رښتیا کړي، هغه اقتصاد کې برخه ولري، هغه تعلیم ترلاسه کړي، هغو ته ښه صحت ورکړی شي. هغه وویل چې امریکا د جنوبي امریکې نه ونیسه تر د میډل ایسټ یا منځني ختیځه پورې او تر افغانستانه پورې هر جنۍ چې دا حق لري چې هغه په مذهبي توګه باندې په د قام په نوم باندې یا د بل کوم ځانګړتیا په نوم باندې ونه ځپل شي، هغو نه دا حق ونه تروړل شي. هغه دا هم وویل چې په دنیا کې د ایتوپیا نه ونیسه تر چیچنیا پورې او تر کیمرون پورې یو بل کم د انسانانو ډله چې دا یا طبقه چې دا کم د چې LGBTQ ویل کېږي، یعنی د همجنس پرستانو یا د خپلې خوښې د ملګري د انتخاب حق لرونکي خلک چې دی چې د هغو د حقونو دفاع هم وکړی شي. په دې ډول کې امریکا خپل کردار ادا کوي. To fight graft, to build a more inclusive economy. It lives in the young people of Zambia who harnessed the power of their vote for the first time, turning out in record numbers to denounce corruption and chart a new path for their country. And while no democracy is perfect, including the United States, we'll continue to struggle to live up to the highest ideals to heal our divisions. And we face down violence and insurrection. Democracy remains the best tool we have to unleash our full human potential. My fellow leaders, this is a moment where we must prove ourselves the equals of those who come before us, who with vision and values and determined faith in our collective future built our United Nations, broke the cycle of war and destruction, and laid the foundations for more than 7 decades of relative peace and growing global prosperity. Now, we must again come together to affirm the inherent humanity that unites us is much greater than any outward divisions or disagreements. We must choose to do more than we think we can do alone so that we accomplish what we must together. Ending this pandemic and making sure we're better prepared for the next one. Staving off climate change and increasing our resilience to the impacts we already are seeing. Ensuring a future where technologies are a vital tool to solving human challenges. د امریکا صدر نړیوالو مشران مخاطب کړل، هغه ته ویل چې my fellow leaders یا زما د نړۍ نورو مشرانو په کار ده چې د چا وژن، د چا فکر چې دی او د چا خبره چې اهمه ده چې موږ هغې ته غوږ ونیسو او په ځای دی چې موږ دا د ډسټرکشن یا تباهۍ دا کم عمل چې روان دی په دې کې شریک شو، د دې په مقابل کې د آبادۍ او پرمختګ لپاره یو شریک فورس یا طاقت جوړ شو او خپل ذاتي مفادات چې دي دا شاته وغورځوو او ټوله نړۍ چې دا په دې کې د بربادۍ په مقابل کې د آبادۍ لپاره یو شو. او هغه بیا مثال ورکړه، لکه مثال په توګه دا وخت په نړۍ کې چې کوم پینډیمک یې وبا راغلی دا په دې کې نړۍ له یو کېدل پکار و. Peace and security, human dignity and human rights, but we will not go it alone. We will lead together with our allies and partners and in cooperation with all those who believe as we do that this is within our power to meet these challenges, to build a future that lifts all of our people and preserves this planet. But none of this is inevitable. It's a choice. And I can tell you where America stands. We will choose to build a better future. We, you and I, we have the will and capacity to make it better. Ladies and gentlemen, we cannot afford to waste any more time. Let's get to work. Let's make our better future now. We can do this. It's within our power and capacity. Thank you. God bless you all.
هغه د خپل تقریر په اخره کې یا د خپل تقریر کنکلوژن چې ورته وي په دې باندې وکړو، په دې خبرو راغونډ کو چې باید دوی په شریکه د هم مستقبل لپاره کار شروع کړي. هغه ویل چې نور وخت ضایع کول امکان نه لري. هغه ویل راپاسئ چې دا کار هم د اوسه شروع کو، یو پر امنه خوشحاله باثباته نړۍ چې دا د هغې لپاره په شریک کار وکړو. دا د ملګرو ملتونو د شپږ اویایم غونډې نه د امریکا د صدر ښاغلي جو بایډن تقریر چې نیغ په نیغه موږ کوشش وکړلو چې تاسو ته د هغه د پوره تقریر خو نه البته د مهمو ټکو خلاصه وړاندې کوو. په دې تقریر باندې به اوس څېړنه کوو. راسره ملګری کېږي هم د نیویارک نه څېړونکی جهانګیر خټک صاحب. خو اخلم یو دمه راسره اوسئ. VOADEEWA په سېټلایټ ټي وي هر ورځ 40 ساعته په ډیش انټینا تاسو په یوټل سېټلایټ په ټلویزیون تولا او به طرفه خبرونه باسونه او څېړنې کتلی او اوریدل شي. د یوټل سېټلایټ فریکوئنسي یا سپې اویا بي چینل 103 هر ورځ 40 ساعته. یو ور بیا ستړي مشاهده خو موږ سره ملګری کېږي د نیویارک نه څېړونکی جهانګیر خټک صاحب او د لندن نه عزیز ماري صاحب. جهانګیر خټک صاحب تاسو پروګرام کې بخیر راغلی. تاسو ته پتون پوردونکو ته ډېر سلامونه احترام. ډېره مننه ستاسو. عزیز ماري صاحب تاسو ته په پروګرام کې خیر راغلی ویم. ستړي مشه. ډیره مننه خټک صاحب. اول تاسو راځم. صدر بایډن تقریر موږ کوشش وکړو چې واورو هم او خپل اوریدونکو ته هم خلاصه وړاندې کړو. دې تقریر کې ځای په ځای یعنی په یو وخت باندې هغه د ترهګرۍ یا د افغانستان ذکر نه دی کړی، خو په مختلفو برخو کې هغه د ترهګرۍ د مخنیوي لپاره په دنیا کې د ملګرو بیدارولو باندې خبره وکړله. هغه د جنکو د حق او د جنکو د حق تړلو په خلاف د ودرېدلو خبره وکړله. هغه په یو ځای کې د پرمختګ او ترقۍ خبره وکړله. هغه په یو ځای کې د پینډمیک یا د نړیواله وبا په وړاندې د نړۍ د ودرېدو خبره وکړله. هغه د ډیموکراسي د لارې په هغه هیوادونو کې چېرته چې زلمی کل چې دی هغه ګټه او حق ترلاسه کولو چې د هغې خبره وکړله. خو موږ به شروع کړو د افغانستان نه. د افغانستان په لړ کې د هغه دغه مختصر خبرې چې وي څومره اهمیت دی او د افغانستان اوسنۍ وضع چې دا په دې باندې څه حده پورې اثر انداز کېدی شي ښاغلی خټک صاحب؟ زما خیال دا دی چې یو ډېره جامع وینا وه او هغه کې تاسو د کوم د هغې د وینا مختلف اړخونو هغو ذکر هم وکړلو. افغانستان په لړ کې زما نه دی خیال چې ډېره درنه توقع وه چې هغوی به په دې ډېره زیاته خبره کوي، ځکه چې امریکې اوله درنه دا اعلان کړی و چې مونږ اوس افغانستان کې او د دې ذکر هغوی اوس په خپل وینا کې وکړلو چې مونږ خپل د تاریخ اوږدمهاله جنګ یعنی 20 کاله جنګ مو ختم کړلو او اوس مونږه په نړیواله کچه یو سفارتکارۍ یو نوې مهم شروع کول لګیو چې کم مقصد ملټي لیټرل. تاسو ګورئ پوره تقریر کې هغه یو لفظ بار راتلو یا هغه شایبه یا هغه یو امپریشن راتلو ملټي لیټرلیزم یعنی نړیواله رورولۍ سره مشترکه توګه باندې هڅه کول، کاغه د بشري حقوقو د پاره وي، کاغه د اقلیمي بدلون اظهارولو د پاره وي، کاغه ترخګرۍ پر ضد وي او کاغه غربت افلاس او د لوږې پر ضد وي، یا بیا هغه د کرونا وایرس یا نورو بیماریانو پر ضد وي یا ترقۍ په حواله سره وي. د تقریر کې هغه چې کم افغانستان په حواله سره خبرو کړه، زما په خیال هر هغه خبره چې کم هغه یو کړه لکه هغه دا وایي چې موږ بیا فوج داسې نه استعمالو، موږ صرف هله استعمالو چې کله ډېر زیات ضرورت وي، او بیا دا چې موږ به سفارتکارۍ په ذریعه چې کم ځکه هم شخړې دي هغه حل کول د پاره هم کوشش کوو، هلې دلې به کوو. ورته دا چې د خلکو چې کم مسایل دي هغه د پاره به هم خپل کردار لوبو. هغه د لوګي په حواله سي تاسو کې $10 ارب هغه اعلان وکړلو چې خپل کور کې بهر نړۍ کې چې کم ځای لوګي د پاره
ختمول د لپاره موږ کار کوو. خټک صاحب دغه ټکو ته زه راځم. دغه ټکي چې دي د خوراک یا نړیواله وبا وغیره وغیره په دې لړ کې خبره کوو په ځانګړې کچه د نړیوالو طاقتونو سره د کنفلکټ د اوایډ کولو یا د جګړې د نه کولو یو اشاره هم ورکړله چې امریکا هیڅ د کولډ وار د چا سره جګړې ته خواهش نه لري. خو په دې لړ کې خبره کوو خو زه افغانستان په دې خبرو لږ ځان پوهیم ستاسو نه یو وار بیا څنګه چې د خپل تقریر کې ځای کې وویل چې امریکا شل کلنه جګړه پای ته ورسوله. اوس وخت راغلی دی چې دا جګړې او فورس استعمال چې دی دا بند شي او د سفارت د لارې د اقتصاد د لارې او ډیولپمنټ پرمختګ د لارې د هیوادونو سره مرسته وکړی شي. او بیا په دې کې پسې سم د ټکه چې کوم ټکي ولګه دا چې ډیموکراسي جمهوریت چې دی دا وخت ټولو زیات اهم شی دی. او یو بل ځای کې د دې سلوشن شاید یا حل چې دی هغه داسې وړاندې کوو خټک صاحب چې د ترهګرۍ د مخنیوي یو بل لاره د خلکو ژوند ښه کول یا د هغې مرسته کول دي. یعنی د په افغانستان کې یا په داسې هیوادونو کې چېرته چې کنفلکټ دی اوس د مرستو یو نوې لړۍ شروع کیږي د ناټو اتحادونه چې دی غواړي او جګړه چې دا په نړۍ کې د نورو کمېدو امکانات دي. د دې مطلب دا دی ما ته هم دقه ښکاري ځکه چې کم امریکې د طرفه مسلسل یو تاسو وګورئ بیانیه کې چې کم مخه په خبره راځي هغه دقه ده چې امریکا سفارتکارۍ په ذریعہ دا کیسې ټکول غواړي. افغانستان په حواله تر هغه ډیره زیاته خبره مو نکړله ډیره محدود خبره وکړله. هغه هم دغه وجه نه ډیره خبره لا اوس هم روانې دي. هغه د خبرو تر د لاره امریکا اگرچه د افغانستان کې طالبانو حکومت په نه دی منلې خو اړیکې ورسره هم شته دي او هغه اړیکې امریکا ختمول هم نه غواړي ولې چې هغه ته ډېر درنې بشري مرستې پکار دي. افغانستان کې ډېر کار تاسو دې چې کم د امریکای د امداد نه بغیر کافي ګران بشي. هغه د وجنه امریکا هغه کم دروازه دا هغه بندول نه غواړي. دې د وجنه هم هغه چې کم خبرې کړې دي هغه د بشري مرستو وی ترقه په حواله سره تعلیم په حواله سره د هر یو ټکی اطلاق په افغانستان هم کیږي او هغه دا هم ذکر وکړلو چې مونږه نړۍ کې هر هیواد سره خبرو اترو ته تیار یو. مقصد هم د کده چې ترخګری چرته فروچت نه کی دیموکراسي یا خلکو ته په حکومت کې واک اختیار ورکول چې کوم حق دی هغه د پاره چې کوم مونږه همیشه نه هڅه کړې دي هغه هم جاری ساتو او سره دا چې څومره ترقه او بیماری سارول د پاره چې کوم مونږه حل د لیکو هغه کې د نړۍ هر هیواد به شامل هغه کې هغه هیڅ تفریق نه کړلو. ما په خیال چې افغانستان نوم نه دی اغسته چې دا تقریر چې کوم امید توګه باندې چې کوم بیان دی او چې کوم پیغام دی هغه بالکل هم دقه دی چې کوم افغانستان د پاره هم دی چې مونږه حالت کې د خزو حقوقو د پاره بم کار کوو. مونږ به حالت کې د خلکو کې چې کوم د غربت افلاس او چې کوم هغه د خلک اوګه هغه هم ختمول د پاره کار کوو. ورته دا چې حالت کې ترخګرو ته ځای ورکول د پاره دغه جګړه د صفا وویل چې مونږ باندې چا هم برید وکړلو یا مونږه چې کوم مرګ دي هغه هیوادونو ته ځان ورسولو کوشش وکړلو نو مونږ ورته भरपूर او مضبوط جواب ورکړو. دې باندې پیغام بالکل واضح دی هغه افغانستان د پاره دی یقیني توګه. په دې باندې زه غواړم چې لږ مخکې هم باسو کو یو ځای کې دغه چې کله د جنکو د مستقبل د تعلیم او د پرمختګ ذکر کوو نو هغه ویل چې له افغانستان 1900 تر منځني ختیځ پورې او د منځني ختیځ نه 1900 تر چشنی او کیمرون پورې او دغه هیوادونه کړل چې ټول جنکۍ د خپل خوبونو پوره کولو حق لري کاغه د مذهب په بنیاد کاغه د قومیت په بنیاد کاغه د نور کم توپیر په بنیاد دغه سر زیاتې کیږي نو د دې مخنیوي بکیږي او نړۍ باید په دې لړ کومکونه ادا کړي. زه په دې لړ کې نور تاسو نوم تاسو کوم خو زه یو ور بر خپل ملمه چې دی محترم عزیز ماري صاحب یو دوه تاسو نه غوونه کوم. عزیز ماري صاحب ډېر مهرباني. صدر بایدن د تقریر وروسته اوس هم دا خواهش نړیوال کوي په ځانګړې کچه د پاکستان چې د افغانستان ګاونډي هیواد دی ویل کېږي طالبانو سره د نږدې اړیکې دي. پرون د پاکستان خارجه وزیر ښاغلي شاه محمود قریشي په نیویارک کې هم که هم د امریکا نه او نړۍ نه دا غوښتنه کړې ده چې د افغانستان کومک دې وکړی شي هغه پنګې چې هغه فریز شوي دي یا تړل شوي دي د پرانستل شي وغیره وغیره خو هغه دا هم وویل چې طالبان دې باید د نړۍ غوښتنې ومني ټول شموله حکومت په ښځو ته واک ورکول لږکي چې دي د هغو حقونه ساتل. او نن د امریکا صدر چې کوم تقریر دی تاسو اورېدل چې هغه
د بشر ښېګړې د ټولنه کې د امن پرمختګ او ډیولپمنټ او د ښېګړو خبره وکړله او د فورس خبره یې ونه کړله تاسو فکر کوئ طالبان به د نړۍ دې نوي تصور چې د پرمختګ کم دی دې ته هرکلی ووایي او هغه خواهشات به پوره کړي یعنی ټول شموله حکومت د ښځو حقونه او دغه شان لږکیو حقونه تاسو فکر کوئ طالبانو طرف نه به اوس دې ته یو پازیټیو یا مثبته جواب راځي مننه یو په ټوله کې د جو بایدن د خبرو داسې ښکارېده چې یو احساس د مسؤلیت د افغانستان په اړه باندې کوي یا نوی میشن یو احساس لري دا خبرې کوي مګر همداسې د احساس لري ظاهرا نړیوالو ته څه وایي او په باطن کې څه وایي دا باید په ښکاره او په تدریجي ډول باندې دا باید ثابت کړي یو جو بایدن په خپلو خبرو کې په ښکاره باندې داسې ویلي چې جګړه موږ ختمه کړه له حالاتو د قراینو خبرو له مفهومه داسې ښکارېده چې دغه جهاد طالبانو دا سیاسي خبرې وي چې جګړه ما ختمه کړله او زه په کامیابه کړله افغانستان راووت هغه داسې دا رقم نه و مثلا جګړه دوی خپله پیل کړې وه جګړې دوام کوه د خپلو موخو د خپلو ګټو دپاره جګړه روانه دا چې پروګرام د دوی تر کوم اندازې پورې ختم څه په کوم حالت څه دا نور باید نو بعدي مسایل چې نور کېږي دا یوه خبره باید موږ کوو په دویم راځو د پاکستان ښاغلی قریشي وزیر خارجیې ته وزیر خارجه یا قریشي صاحب ځان ته حق ورکوي د افغانستان حق دوی داسې یو پالیسي هم لري هر ځل چې په نړیواله کچه باندې د افغانستان په هکله باندې کومه غونډه کېږي کوم کنفرانس کېږي کوم سیمینار جوړېږي دوی برنه حقه یا افغانستان ته یو پلاوی رالیږي یا خپل جاسوسان چې په افغانستان کې مخکې درلودل هغه به یې غوښتله ځان ته واسې به یې تصویرونه ورسره ویستل او ناستې به ورسره کولې او دا کیسې به وې نور به خبره دنیا ته به داسې تصویر ښوده چې دا هر څه چې کېږي زه یې کوم دلته په دې کې به دوی ګټې پکې وکړي خپل حق او خپل کمیشن خپل پیسې ګټي اوس هم تقریبا همدغه کار د لابیګري کې یا مثلا چې ایران د پاکستان ته بلې خوا د حال کې د طالبانو چارواکي وایي چې قریشي د حق نه لري او نه موږ وظیفه ورکړې دا موږ په دې باندې کوم کړل نن عزیز بارش صاحب نن چې طالبانو کوم بیان دی شاید تاسو له نظر اندیر تیر شوی تازه هغه دا دی چې نه خو پاکستان او نه ایران د افغانستان په کورونو چارو کې لاسوهنه کوي دا دوه ټکي هغه ډېر ښکاره کیټګوریکلي ویلي دي یوه زما تپوس دا و چې پاکستان باندې تنقید په امریکا باندې تنقید یا په نور نړۍ د هغو د کردار لپاره تنقید خو موجود دی او کیږي او په هغې باندې په امریکا کې دننه هم په امریکا په انتظامیه په دغې چې د افغانستان ځواکونه راووستل تنقید موجود دی زما تپوس دا و ستاسو نه مو ځان په دې پوهاو چې د طالبانو فکر راته وښیه په ارګ کې دا وخت ناست خلک چې دی په واک کې خلک چې دی هغه څه فکر کوي یعنی 20 کاله پخوا چې د هغو کوم ضد و د هغو دا غرور چې کوم چې موږ اسامه بن لادن د نړۍ ته د ترهګرې ډلې مشر امریکا له نه ورکول غواړو څوک چې په امریکا په 9/11 د ترهګرۍ حملو کې ککړ وو 3000 امریکایانو په وژلو کې ککړ وو نړۍ ته خطر جوړېده طالبانو هغه سړی ورنه که زه دې ورکه او د دې په وجه باندې جګړه شروع شوه او دا 20 کاله پات ختمه شوه یو وار بیا نړۍ پاکستان ګاونډیان ټول غواړي چې د افغانستان سره مرسته وکړي دا تصور موجود دی چې د افغانستان کې طالبانو حکومت ومنل چې هلته انساني ښېګړه وشي بشري ښېګړه وشي وغیره وغیره خو د نړۍ دغه غوښتنې چې ټول شموله حکومت یعنې تمامو خلکو برخه د ښځو حقونه د انساني حقونو حفاظت به کیږي او افغانستان خاوره به چا خلاف نه استعمالېږي دې ته طالبان څه ځواب وایي څه مثبت تصور تاسو وینئ چې طالبان لخوا لیدل کیږي عزیز ماري صاحب ګوره یو خبره دا ده چې د پخواني حکومت چې 15 طالبان په افغانستان کې حاکم وو او اوسني حالات کې دا له انصاف لري چې موږ ووایو چې دا به هماغسې کوي ډېر تغیرات موږ ظاهره نه وینو باطنه نه وینو په طالبانو کې مثلا موږ هر څه وینو چې اوسپنې بالکل تغییر کړی ده دوی او بل رابطې دې ته طالبان څه وایي نړۍ سره طالبان مجبوره هم د نړۍ سره اړیکې ولري منځوي شکل باندې حکومت نه کېږي دوی هڅې هم کوي چې په نړۍ باندې ډیپلوماټیک اړیکې هم ولري سوداګري اړیکې هم ولري چې هغوی روحیې ته هم ګوري خو اوس یو بحراني حالات کې نشي کېدای چې هر څه برباد مثلا جو بایدن یا دا نور نړیوال وایي چې د ښځو حقوق د نجلۍ تعلیم دا پسې ګوره د کابینې پارلماني ویل چې کابینه مثلا ټول شموله نه ده مسلکي نه ده او دا نه ده بحراني حالت کې دا کابینه ضرور وه او نه پرون تاسې وویل نه نو پرون ډېرې ټاکنې شوي ډېر مسلکي کسان راغلي یا د ډاکټران بېرته د وزارت روغتیا وزارت کې ډاکټران مسلکي کسان راغله په پوځي چارو کې په نورو کې دغسې په ورو ورو باندې د زنانه او د ښځو تعلیم چې هغه په شریعت کې حق لري او دا فریضه ده مثلا د حکم د الله ده
چې وایي چې طلب العلم فریضة کل المسلمین والمسلمات هم په ښځه په نوم باندې فرض ده د خدای حکم څوک نشي ماتولی غیر کافر نه بنا دین کراکرا ورو د زمینه مساعدې راو دې د امریکا اوس په مثلا افغانستان کې خوراکي توپ ته ضرورت ده یا مثلا مرستو ته ضرورت ده دوی دا علاقمندي لري چې په بل ډول باندې ما مخکې ویل چې امریکا نه غواړي لا د سیمې کې ستراتیژیک ټیکټیکل کنټرول د لاس ورکړي په ډول نه یو ډول مداخله کوي تاسو تاکو خبرې کوي دا مقدمه کې ښودل کېږي دلته ګوره کنټرول مکمل 100% ده 100% طالبان په لاس کې لري کچېره داعش کا کوته کې کټر د القاعده مسؤلیت مستقیم طالبان له طالبان نه باید پوښتنه وشي دلته القاعده داعش ته ولې چک ده پرنتو دا خبره کوي چې کراکرا ورو دا شان د افغانستان ته راولي باندې میتود او دا جګړه ویسي صحیح ده عزیز ماری صاحب زه نور پښتون کوم خټک صاحب تاسو طرف ته راځم دا کوم تاسو ما د عزیز ماری صاحب نو کو په کلیوالو سیمو کې خټک صاحب تاسو په خپل پاتې شوی او زه دا مثال ورکول غواړم زه مثالونه نور که هنن دا مثال ورکوم د امریکا یا د پاکستان یا د نړۍ دا کم یارډ سټیک چې دی دا کم شرط چې دی طالبان سره داسې شرطونه په کلو کې خلک خپل زامنو تقدیر چې زلمی شي چې هغه ته وایي چې الګ کوژدن د لکومه خو کچري د مخامخ غره نه دی په 2 غنټې کې لرګو ګېډې راوړو دا یو آسان شرط یو زلمی پوره کولی شو مقام چې راشي نو په سبا له دغه د کوژدنې تیاری شروع شي خو یو بل پلار چې په ښار کې پاتې کېږي او هغه تعلیم کړی وي زوی تعلیم کړی وي او دواړو دپاره دا یو غټ چیلنج وي نو هغه خپل زوی ته داسې شرط دي چې یاره تا ول نوکري پیدا کا تا ول روزګار پیدا کا تاول د ګټې وټې قابل شه ته په خپلو خپو ودرېږه نو بیا به د هغې نه وروستو دا درېیم مرحله چې دی ته ځوي دا لږ نسبتا ګران یارډسټیک دی داسې معلومیږي چې امریکا او پاکستان لکه د کلیوال پلار په شان یارډسټیک چې دی طالبانو ته یې ښودلی چې یعنې ښځو ته حق ورکړه په حکومت کې شامل کا او د لږکو چې کوم دی نمایندګي دې وشي که چېرې دا دوه پوره شي د دې مطلب دا دی چې امریکا یا پاکستان یا نور نړۍ به د طالبانو حکومت په رسمیت وپېژني تاسو فکر کوئ ډیموکراسي د جمهوریت منل چې دي دا شرط یې ښودل پکار نړۍ ته که نه د کوم دپاره چې امریکا نن هم په خپل تقریر کې صدر بایډن ډېرې زیاتې خبرې وکړې او په تېرو 20 کالو کې دی د ډیموکراسي یا د جمهوریت د دفاع خبره کړې وه دا دونه غټ یارډسټیک یا دونه غټ شرط چې دی ولې هیر دی دنیا نه طالبانو په وړاندې پورې بنيري صاحب تاسو امریکا او پاکستان یاد کړو زه پوره نړۍ یاد او وجه دا ده چې د امنیت د ملګرو ملتونو امنیت شورا چې کومې غونډې څو ځل شوې دي په افغانستان په اړه تر اوسه پورې چې کله طالبان په واک کې راغلي دي هغه کې همدغه غوښتنې چې کوم تاسو ذکر وکړلو چې تاسو هلته کې بنیادي بشري حقوقو خیال وساتئ د زنانه او د ښځو حقوقو خیال وساتئ د ماشومانو حقوقو خیال وساتئ ټول شموله حکومت جوړ کړئ او داسې حکومت چې کم کې د ټول قومیتونه قومونه او چې کم د مختلف سیاسي ډلې دي هغه ته هم پکې پوره نمائندګي حاصلوي دا غوښتنې د امریکا د طرفه یوازې نه دي نه د پاکستان د طرفه دي دا د ملګرو ملتونو د طرفه دي د ملګرو ملتونو چې کم لوی واکمن دي هغه د طرفه دي او ورته دا چې د ډیموکراسي او دا شیزونه خو بیا ورسره راځي اول خو الته کې خو د بنیادی شیزونه تر اوسه پورې نه دي ملاو د کې شک نشته دی چې نړۍ په افغانستان کې چې کم واکمن دي په دې باندې یعنی طالبانو باندې په فشار نور هم زیاتوي وجه هم دغه دا چې نړۍ دا خیال دی چې موجوده حالاتو کې چې کم پالیسي افغان حکومت ترلاسه کړې دي طالبانو حکومت ترلاسه کړې دي هغه د نړیوال قانون سره ډیرو ځایونو کې سمون نه خوري مثلا د خزو د سکولونو په حواله د ماشومان جنکو سکولونو په حواله یعنی کابل کې او نور افغانستان کې د الکانو سکولونو حقوقو شولو د اوم نه تر 12 پورې خو د جنکو سکولونو تر اوسه پورې تړل شوی دي دا پوهنتونونه یا یونیورسيټو کې چې کم تعلیم دوباره شروع شولو نو هغه په حواله هم نوي قوانين مخه ته راغلل نو دا ټول شیزونه هغه دي چې کم باندې نړۍ اندېښمنه ده او چې کله دا تاسو کوي نو هغه امریکا او دا هوادونه دا وایي چې دا حکومت به they have to earn recognition یعنی پر رسمي توګه منلو د پاره دایته به هغه ګامونه غستل غواړي چې کم د امریکا یا پاکستان یا بل هواد خواهش نه دي بلکې دا د نړیواله کچه باندې یو معیار دی حکومت د پاره یو معیار دی په هغه به پوره راځي دا بالکل دغه شانته ده لکه تاسو چې یو خاص دي ته زینو هغه د پاره تاسو کوالیفیکیشن تاسو په کار ده چې هغه مکمل قواعد تاسو مکمل وي تاسو چې کم ایجوکیشن یا چې کم تعلیم دی هغه ورته پوروي او چې کم تاسو ضرورتونه دی هغه چې کم هغه دي ضرورتونه دی هغه تاسو پوره کړی وي هغه نه پس بیا تاسو د دې جوګوي چې
چې تاسو یونیورسيټي ته لاړ شئ هر چېرته لاړ شئ همدغه شانته د نوي حکومت منلو یا هغه د پر چې کوم شرطونه کې خدل دي د دې مقصد هم دغه دی چې نړۍ د ټولو قوتونو دا خیال دی چې هغه معیار چې کوم امید توګه باندې یو عام نړیوال حکومت د پاره وی پکار ده چې مکه په دې باندې هم اپلای شي دلته کې هم مکه شانته قوانين ماکه یو منټ زغړم چې پاتې دی چې په دې کې دا تاسو هم تاسو نو کم ځای کې چې هغه دا خبره کوله چې امریکا د دنیا سره د یو بل کوړ یا سوړ جنگ توقع نشته دی یا نه لري توقع خو دا مقابله به ضرور کوي که څوک چری د فورس یا طاقت د لارې د اقتصادي بلدستۍ د لارې د ټکنالوژۍ د لارې د ډیس انفارمیشن یا د دروغو خپرولو د لارې په نړۍ او د چا په حقونو یا په حق اثر انداز کیږي نو خاموشه به نه پاتې کیږي آیا دا ښکاره اشارې چاینا ته یا روس ته دي او په نړۍ کې امریکا د نوي لوزنامې یا د نوو معاهدو تصور وړاندې کوي چې جګړه نه کول غواړي او راځي چې په شریکه د پرمختګ لپاره کار وکړو بالکل ما په خیال بالکل برای راست دا پیغام چین ته او تر روس ته هم خو چین ته زیات و ځکه چې چین په حواله سره پرون د ملګرو ملتونو سرمنشي هم دا ذکر کړو انټونیو ګوتریز چې د امریکای او د چین ترمنځ چې کوم طرف تړي کې رواني دا یو نوې سوړ جنگ شروع کول شي بیا پرون د ولسمشر جو بایدن انټونیو ګوتریز سره پرون باقام لیدنه هم کړې ده چې کم کې په د موضوع باندې هم خبرې شوې دي او امریکای د طرفه دا پیغام بالکل واضح اوس راغلو چې کم نن د بایدن صدر بایدن په خپل تقریر کې ویلو چې امریکا چې ټول جنگ نه غواړي او اړیکې چې کم دي هغه شخړې نه بلکې سیالي غواړي مضبوطه سیالي به کوي خو شخړه نه غواړي دا بالکل پیغام واضح دی او چین د پاره دی بالکل ټیک وایي ډیره مننه محترم خټک صاحب ډیره مننه زه عزیز بارش صاحب تاسو ته په اخره کې ډیر سلوي سکند پاتې دی غواړم چې تاسو افغانان دا وخت فکر سکی نړۍ له سکول پکار دی امریکا لا ملګرو ملتونو لا ملګرو ملتونو په دې غونډه کې د افغانستان پاکلا غټ هدف څه پکار دی د افغانستان پاکلا عزیز بارش صاحب ډیره مننه موږ په دې باندې پیګو د باز نړۍ او مثلا ملګرو ملتونو سره خصوصا امریکا او دا غوړي طالبانو باندې څار راوړي چې د ابزار په توګه باندې ځینې تهدیدونه کوي د ځینې بالغ کوي مثلا چې دا دیموکراسي د پلان د پاکستان دا کار ممکن کوي مثلا کله چې ترکیه لاړه رسولي سره یا روسي سره چې F-500 او 400 میزایل قرارداد کوي وایي تاسو 1915 کال کې پارمنیانو باندې مثلا جنوساید کړی یو تهدید جوړ په 2009 کال کې پاکستان څخه سره اړیکې درلودلې په هغه باندې یو تهدید جوړ کړ حتی په نن سه یو کال کې چې بنگال سره ډېر تجاوزونه وکړي وو مسرب وکړي دا د تهدید جوړ کړ همداسې په اسرائیل باندې په 2014 کال کې زراعت او فلسطین باندې څلور کسانو ملکی حالات ډېر ټاکټي راولي وو بیا په هند باندې همداسې 15 سکند کې خبر راغونډه کوي 15 سکند کې راغونډه کوي خبره دی کړه په دې کې چې دوی خدا کوشش کوي بارمزه د خپل حکومت طالبانو دا هیله کوي موږ چې زبط زره کابینه پر رسمي تعریف اجرا کی ځکه و تقریبا په بشپړېدو حالت مې د موینانو نو تشکیلاتو مغسوله او هر وزارت خپل استراتیژي اعلان خصوصا د بهرنیو چارو وزارت خپل اعلامیه خپل شرایط خپل کړکار خپل پالیسي باندې اعلان کی ډیره مننه په کوم ډول شرایط د دنیا او ګاونډیانو سیمې وادو سره غواړي او جو عزیز بارش صاحب ډیره زیاته مننه عزیز بارش صاحب ګران لیدونکو را سره اوسئ ډیوه سره اوسئ په دې بحث کې چې تاسو کومې خبرې واورېدې دا د ملمنو خپل نظر وو دا د وایس اف امریکا یا د امریکا د حکومت نظر نه وو د امریکا صدر ښاغلی جو بایډن د ملګرو ملتونو په شپږمه غونډه کې خپل تقریر په دې ټکو راغونډ کړی وو چې د نړۍ مشرانو یا زما عزیزو ملګرو راځئ چې د ډسټرکشن یا د تباهۍ د عمل چې دی ودروو د پرمختګ عمل شروع کو جمهوریت د لارې په نړۍ کې امن راشي ترهګرۍ د مخنیوي لپاره د فورس یا طاقت د استعمال په ځای باید موږ د نړۍ د خلکو ځپل شوو طاقتونو یا قامونو کومک وکړو همدا د ورځې پروګرام سولوزو کې به بل خبرونه شروع کیږي چې موضوع به وي
په پاکستان کې د پولیو وایرس تر اوسه ولې ختم نه کړی شو؟ کوربی دی نصر الله خان، عبدالرحمن بنریم په مخامخ.